بسم الله الرحمن الرحيم. صديقي لومبي کار چې کوم دی نو هغه پرچیز په پرچیز کې به لړ شي آیټم رجسٹریشن لپاره آیټم او کپنه دا ور ټول نو مخکې ځان سره ته واخلې چې تا سره کوم آیټمز دي کوم سیزونه در سره دي که هغه آیټمز د میډیسن وي او که هغه د جنرل سټور آیټمز دي د هغې رجسٹریشن په کومه طریقه کېږي نو داسې لومبی به تلړ شي پرچیز ته په پرچیز باندې به په دې پرچیز باندې به کلک کړي چې په پرچیز باندې کلک شو بیا لړ شه آیټم زمونږ رجسٹریشن کول اوس دې پورشن ته به لړ شي او په دې آیټم باندې به کلک کړي چې په دې د کلک کړم تاته یو لوی لسټ راووتو اوس که چېرې دا لسټ ته استعمالول غواړئ نو هم بیا به په دې کې ته فاین کړې او که چېرې ته لسټ استعمالول نه غواړئ او خپل لسټ په کې جوړول غواړئ نو د هغې دپاره بیا دا ټول به د دې نه ډیلیټ کړي او بیا خپل ډیلیټ به ذخیره کړي چې دا به څنګه ډیلیټ کړي خو په دې کې دا آیټمز به ته خپل آیټمز آیټم نیم د لاندې آیټم فاین کړي څنګه نو لومبی د فاین کولو دپاره په دې باندې هر ځای کې د دې آیټم نیم د لاندې دا ګوره سنګل کلک بلو آیټم نیم دا د دې آیټم نیم د لاندې ته کمپیوټر ته ویل غواړي چې ماته یو آیټم اول نه اوخی چې په دې کې شته وکړي چې په دې باندې به ته سنگل کلیک وکړي په یو ځای باندې دا ما کلیک وکړو دې ځای ته اوس کرسر راغی پوزیشن دې ځای ته راغی دې ځای کې هر ځای کې کتا کلیک کو نو په دې ځای باندې تا سنگل کلیک وکړو بسو کلیک شو په یو ځای باندې په دې ځای کې سنگل کلیک وکړي او په هغه کې وا کنټرول پدې کې دا په یو ځای باندې سنگل کلیک وکړو اوس ته کنټرول په خپل کیبورډ باندې ونیوه کیبورډ کې ستا کیبورډ چې کوم دی کنټرول بٹن به ونیوې کنټرول سی ٹی آر ایل او بیا به سره ایف پریس کی کنټرول به ونیوې اوس ایف به ووهې دا به تاته به دا فاینډ راشي چې دا کړه تا ته راغی اوس په دې کې ته مطلب فاینډ کول غواړي څه پکې فاینډ کړي نو اوس پکې مونږ فاینډ کو مثال په تور په دې لیست کې مونږ فاینډ کو اے یو جی ایم ای این اگمنټین دی دلته به وګوري که چېرې دا اینی پارټ آف د فیلډ یو ښه ده کنین دا به اینی پارټ آف د فیلډ به ته سلیکټ کړي د دې مطلب دا دی چې ته دا اگمنټین فاینډ کړې د دې اگمنټین نه مخکې او وروستو چې هر یو شی هو په منځ کې دا اگمنټین چې راځي نو دا فاینډ کا اوس دا ما ولیکو اگمن اے یو جی ایم ای این اگمن نو فاینډ کما ته اوس فاینډ به زه ووم دا ګورې یو اگمنټین راغی وی دا غواړي نه او دی را سره شته بل غواړي دا ګورې اگمنټین ډی ایس را سره دی بل پکې ګوري اگمنټین سیر پر راغی دا ګورې دلته اگمنټین سیر پر راغی بل پکې سلیکټ کول غواړي اگمنټین بی ډی راغی پکې دا دی نو دا ما سره اگمنټین یو رینج دا دی موجود دی اگمنٹین دا بی ڈی شو ٹیبلٹ اگمنٹین بی ڈی شو اگمنٹین 375 شو اوس دا ٹول سرچ شو او وی جی اوس دا سرچ فنش شو اوکے نو اگمنٹین ما سره شته اوس کی چر اگمنٹین یو شی ما سره نیو نه بده بیا واچو ما اوس پکې یو بل زداغه فائنڈ اوټ کول غواړم ما سره یو بل آئیٹم د مثال په تور باندې او هغه دی او ام او ایکس آی ماته نور نه معلوم کو زم ام او ایکس آی پکې راځي نو اني پارت اف د فیلډ اف مکه نه شوی دی اوس په دې ځوانه صرف و ام فاین کا تا غل موکسی بیکټ دا غواړي د موکسی بیکټ نه ادم دی خو را سره زشته په غی خپل لیست کې وته موکسی بیکټ تر وران چې دا سره شته 400 میلی ګرام اموکسیل فورټ یاد دی نو اموکسیل فورټ یې ته میا رو باسو وری ایم او ایکس آی دے او ایم او ایکس آی شو نو دے دل پا دی ٹو لسٹ کی حاغ معلومی چکم دا پکی رازی اینی پارٹ آف دا فیلڈ نیکس دو فائنڈ آؤٹ کول والا ما نو فائنڈ موکسی ایم اوکسیل شو
اموکسل دا موکسیبک تی انفیوژن موکسیبک او 400 میلی گرام ما سره شته. اوس موکسی په حساب باندې چې ټول کومونه او فاین شو دا ام والا مونږ سره وکتلې شو چې دا مونږ سره شته. چې تاسو کوم لیست ځان سره جوړ کړی په هغې کې چې کوم د سره وي بس هغې ته ټیک کوئ چې دا شته. بل پکې فاینډ آؤټ کول غواړو مونږه مثال په طور باندې وایټل کې. نو ما ته سپیلنګ پوره یاد نه دی, زه اوس لیکم وی آی ټی اے, دا فاینډ آؤټ کوم. په دې کې بس صرف لیکل دي بیا وایټا, دا یو شی پکې راښکاره شو دا سیرپ دی وایټا په نوم باندې. ریویټل پکې راښکاره شو وایټل کیپ راښکاره شو دا دی روبوت. بس ریسرچ ختم شو. دې مطلب دا چې موږ سره اوس وایټل کیپ شته. بل پکې فاینډ آؤټ کول غواړي طریقہ سوا طریقہ دا وا چې په دې باندې لومبه کلک کو کنٹرول دی اونیو کنٹرول په خپل کیبورډ باندې او اف تی وسره وخو نو دا دته راووته. اوس په دې کې تا چې د اني پارت اف د فیلډ دی سلیکټ کو او په دې کې فیلډ کې وته اولی کې چې کوم شی معلومول غواړي. اوس مثال په تور باندې زه معلومول غواړم سی ای اف اس پی سپ سپین معلومول غواړم. نو زه ایم فاین نیکسټ هغه دی سپ سپین دی دا فاین سپ سپین دا ویشته ده سره د دې سبو وګوري د دې سپ سپین وز وګورم سبو پکې وګورم. زه دې بل فیډ تر اړه په ټیپ باندې دا ټیپ ټیپ په کیبورډ کې ای بی ای بی کړی دی اسکی تر اړه دا وګوره ټیپ تر اړه دا دې ریټیل شوم سره 4500 که ریټیل تاسو سره بدل اندل ته کې ودا بدل کې پیک یې تخر سور غواړي. نو د اغا په پیک په پیک خرسیږي چې یو پیک خرسیږي نو ون بولی کې کچري پیک پرچون یې اغه کې وته پرچون اغا حساب بلی کې چې ته په کوم حساب باندې تخر سور غواړي. شلف نمبر دار چې ستا په دغه کې چې کوم دغه لته شلف نمبر یې ورکول غواړي نو اوبه تاسو ویج بدی شلف کې دا پروت دی دا اغه شلف نمبر دی ستا د دکان شلف نمبر په دې کې دا سپ سپین پروت دی دا ته بدلول شي تین کول شي چار کول شي په کوم کې د سره پروت دی ته دا لارج پیک باندې چړي دی ته بل شي پرچیز پرایس نو تاسو ته چې پرچیز پرایس معلومي بس اک پرچیز پرایس مثال په توګه 466 دی 466 دا نه دی دا مثال په توګه دا تاسو سره پرچیز پرایس دی 470 شو. اوس ته یو بل پکې فاینډ آؤټ کول غواړي په دې باندې ما کلیک کو بیا کنټرول مې وخو او اف مې وخو دا راووتو دا د مخکې نه اینی پارټ آف د فیلډ سلیکټ دی او په دې کې زه زولس زیډ او ایل آی ایس ټی دا معلومول غواړم. فاینډ نیکسټ دا د زول اسټارټ دا د موږ سره یو راغی دیګ ته اوس دا چینجز کول غواړم دا چینجز به کول شي 441 شو یو پک ته. بل یو پک زما معلومول غواړم کوم مثال په تور باندې موږ سره دی پانسټان تاسو دغه ولا خیمه پی او ان اس ټی پانسټان ټیبلټ زما معلومول غواړم د دې انټری څنګه دا نو خو یو یو پک دی کنه دا موږ سره پانسټان راغی پانسټان نو وته او ټیبل پانسټان د سره شته د هغه ډبی غون قیمت څه دی 1073 دی دا که چېرې بدل شوی هغه ټیم کې دا به ته بدل کې هغه حساب سره دی ریټیل خرصول ریټ یې څه دی یونس په دې کې شپېته دی یونس مطلب په دې کې شپېته پلتی دی اوس په پلتو په پلتو یې ته خرصول غواړي نو شپېته به دې کې ولیکي 60 اوس که ته ګولې په ګولې خرصول غواړي نو په دې کې به ته بیا 6 ولیکي دلته چې بس د یوې ګولې قیمتي چې ته کله سیل کې اوب وروسته ورته پته ولګي ها د دې پرچیز پرایس په پدې کې واچې چې 912 بس د کوم رکار دی پدې کې پدې طریقه باندې بس د آیټمز ټول دا وکی ځان سره پدې کې و فایند آؤټ کې پدې لیست کې سره ښه ده او کنینه ته په کې واچې اوس ته وایې چې نه
زه په دې کې یو خپل لیست جوړول غواړم. نو په دې کې به ته داسې وکړي چې دا به سلیکټ کړي، کنټرول به ووایې او ورسره به ای ووهئ، دا ټول به سلیکټ شي. نو هغه ټول که چېرې ډیلیټ کول غواړي نو په کی بورډ باندې ستا هلته کې د انټر نه بره یو ډیلیټ بټن وي، ډیلیټ، او هغه چې ته ووهئ ډیلیټ بټن، نو هغې ډیلیټ بټن سره به ټول هر څه په دې کې چې کوم موجود وي هغه ډیلیټ شي. ڈیلیٹ سره دا ټول هر څه به ڈیلیٹ شي، کنٹرول اے او ڈیلیٹ، او دا ټول ڈیلیٹ شو. یہ سو اخی یہ دا ټول ڈیلیٹ شو. اوس پدی کې ته نوې آئٹم اچول غواړي نو ته ولیکه، کچرې ټیبلیټ لیکې نو ټیبلیټ ولیکه، کچرې ته سیرپ لیکې نو پاغې کې خپل سیرپ ولیکه، او مخکې ورپسې ځه. ریټیل دې سره مثال په تور 100 روپے ریټیل دې یونٹس داسې یو ډبې خرڅوما، نو چې ډبې په ډبې خرڅې نو انبو لیکې، او که چېرې دې کې په ډبي کې دو پلتې مثال په طور ته په پلته خرڅوي نو دو پلتې شوې، که ګولۍ په ګولۍ پکې اچې مثال په طور 14 ګولۍ دي پکې نو 14 دې یونټس امپیکټ شو. شیلف نمبر دا مثال په طور 10 نمبر تا سره شیلف کې دا پراته دي، او پرچیز پرایس د دې مثال په طور باندې 56 روپے پرچیز پرایس شو، دا یو انټری ستا پورا شو. بل پکې ته لیکل غواړې ټیبلیټ، پولیٹاس شو مثال په تور باندې، نو په دې کې به ته پولیٹاس ولیکي. ملی ګرام ملی ګرام څه شی نه، ملی ګرام به ورسره ولیکي، او ورپسې یو مخکې ولیکي چې دا په 100 باندې دی، دا په 200 روپے باندې دی. شیلف نمبر پیکس په دې کې سودي، بس دا یو پیک دی، پیک په پیک باندې یو پیک خرڅېږي غونډه. شیلف نمبر دا هم په 10 کې پروت دی، او د دې ریټیل د پرچیز پرایس څه دی، دا مثال په تور باندې دا په 100 روپے باندې راځي. بس دا په دې کې په دې طریقه باندې بتاو آئٹمس په کې نیو انټر کړه. دویمه طریقه دا خو دا غیا شو چې کله ته فریش انټریز په دې کې ته کول غواړې، دا ټول دې ډیلیټ کړو او فریش انټریز دې په کې وکړو. او فریش انټری نه نو اړومبه طریقه چې مې ته وکړو په هغه کې فایند آؤٹ کوي، او هغه کې مخکې ګوره چې کوم آئٹمس تا سره نه، نو هغه په کې ټول نه اخر کې په کې بیا واچوي. هم په دې طریقه هغه ټول اخر دغه ته ولول شي، دا غي لیستو اخر ته ولول شي، او په اخر کې به په دې طریقه باندې څنګه موږ انټری وکړه نو نوې آئٹم ستا راځي، نو بس هغه په دې طریقه په دې کې واچوي. اوس تا سره دویم سیز دي سپلایرز، سپلایرز تا سره دا موجود دي، که چېرې دې نه علاوه د سره نور سپلایرز دي، او سپلایرز به په کې واچوي. او کنی نو لکه څنګه چې ما آئٹم ستا ته وایي چې کنټرول به ووهئ او اف به ووهئ، نو په دې کې زه سپلایر کراچی مثال په تور معلومه ما کې اے اے سی اینی پارٹ آف دا فیلڈ شو، او فائن کا نو ما سره دغه کراچی شتا. اوس که چېرې د کنټیکټ مټر بدلول غواړم، دا ته بدلول شي. بل پکې ته ګور قتل غواړي چې ما سره داشتې او که نشتا، نو ندیم ٹریڈر مثال په سور ان اے ڈی ای ای یا ان اے ڈی ای دے ندیم شو. فائن کا ان ای مور کړی دی، دا نشتا، ان اے ڈی ای ندیم شو، ندیم ٹریڈر مون سره شتا. چی د سره خو خدا چې نی د سره مثال په تور په دې کې زه یو بل آئٹم اچول غواړم، ایکس وای زیڈ، ایکس وای زیڈ دا مون سره یو سپلایر دی، هغه زه کول غواړم، نو دا ایکس وای زیڈ په دې کې مون سره نشته. اوس په دې کې رټول اخر ته بلور شي، په دې باندې کلک شو، زه پکته باندې ځای روان شو. اوس زه پکې اچول غواړم ایکس وای زیڈ، دام پکې واچو. مخ کې وته لور شي پېښور دې مردان دې اریو شي دې هغه واچي، کانټیکټ نمبر به پکې واچي، او دا ستا په دې کې سیو شو. بل پکې چول غواړي، بل پکې چول غواړي، دا طریقه دا نو به آئٹم رجسٹریشن شو، او بیا سپلایر نیو سپلایر رجسٹریشن شو. د دې نه علاوه په بل لغه کې مونږه بیا دا وایو چې د هغه چې مونږ به اوپننګ اماؤنٹ پکې څنګه اچو، فریش سٹاک په څنګه پدې کې اخلو مونږه، دا غي طریقه وزرته اوسې، دا غي نه پس بیا کو بل دغه کې به ته وایو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.